بسم الله الرحمن الرحیم. فوټوشاپ موږ سټارټ کړی و. نن به په فوټوشاپ کې تاسو ته زه لپس یعنی د شونډو کلر چینج کولو طریقه در وښایم. فوټوشاپ ما سره اوپن دی. مثال دا پکچر دی، د دې نیچرل یعنی شونډو کلر دی، موږ چې دا ریډ شي بالکل. نو ټولو نه اول د دې فارګراؤنډ کلر به بالکل بلیک ساتی، او دا موډ به نارمل ساتی، او اوپیسیټی به 100% ساتی. او د دې زه اول ډوپلیکیټ لیئر اخلم، او بیا هغې نه بعد زوم ټول په ذریعه دا لږ رانږدې کوم. ټیک شو، هغې نه بعد به بیا راشي ایډیټ ان کویک ماس موډ، یعنی کیبورډ نه چې کیو پریس کی نو بیا هم داسې راځي. موږ به دا سلیکټ کړو. هغې نه بعد به دلته بیا تاسو برش سلیکټ کوي. ښه، اما ته وختي مل دا موډ به نرمل، اوپیسیټی به 100 وي، او د دې سایز تاسو لفټ بریکټ په ذریعه کمولی شئ. یعنی سایز ما کم کړو، اوس به تاسو سلیکشن وکړي، اختیار سره به سلیکشن وکړي. زه سلیکشن زر زر کوم، ځکه چې دا موس د لپټاپ والا موس دی، لږه مسئله ورکوي. ښه، سلیکشن چې کله وشي هغې نه بعد به بیا کیبورډ نه کیو پریس کوي، یا دې ځای نه ایډیټ ان سټینډر موډ واپس به دې ته راشي. دې ته چې راشي هغې نه بعد به بیا کنټرول شفټ آی د کیبورډ نه پریس کوي، یعنی سلیکشن به انورټ شي. هغې نه پس بیا سلیکټ ته به راشي، او سیو سلیکشن، او دې ځای کې به یو نوم ورکوي. مثال ما لپس ورکړو. اوکې، بیا به هغې نه پس دلته ایډجسټمنټ لیئر دې ته به راشي، او دلته به سالیډ کلر خوښ کوي، او دې ځای کې پیور ریډ مثال زه هم، او اوکې. بیا به تاسو دلته راشي نارمل، په ځای به تاسو ډارکن سلیکټ کوي. ډارکن پیور د لپسټیک کلر دی، یعنی تاسو ته اندازه کیږي. دا زه زوم ټول په ذریعه واپس فټین سلیکشن. ښه، دې تاسو اوپیسیټی کمولی او زیاتولی شئ څنګه چې ستاسو خوښوي، یعنی تاسو ته اندازه کیږي کلر چینج کیږي. ښه، دې ځای کې بیا سافټ لایټ دا ډېر زبردست. هغې نه بعد چې پیور تاسو بالکل نیچرل لاولی یعنی قدرتي، نو بیا هیو دا یو آپشن دی. ملټیپلای یعنی مختلف قسم کلر دی، نو واپس به موږ پیور هغه لپسټیک چې کوم کلر دی ډارکن، تاسو دا ټول سلیکټ کولی شئ. هارډ لایټ شو، دا نو شو، نو موږ به ډارکن سلیکټ کړو، او دې ځنه اوپیسیټی کمولی شئ. نو دا موږ سره چې تاسو به د شونډو کلر څنګه چینج کوئ. نو انشاءالله مخکې بیا نور هم کار کوو. هغې پورې د الله په امان.